سلامونه او نیکې هیلې الله تعالی دې کې روغ او صحتمند اوسئ. تاسو ته ښه راغلاست وایم. موخه د نن ورځې درس مو دا ده چې قدرمنه زده کوونکي د واو او هې تورو شکل، غږ او املا په بشپړه توګه زده کړئ. قدرمن ښوونکو، د دغه موخې رارسېدو لپاره موږ او تاسو کولی شو بېلابېل فعالیتونه ترسره کړو. څرنګه چې تاسو ښه پوهیږئ، د دغه لپاره چې زده کوونکي د واو او هې تورو شکل زده کړي یا هغوی څخه موږ عنوان واخلو، ښه ده چې هغوی ته موږ فلش کارتونه ښکاره کړو. څرنګه چې تاسو ښه پوهیږئ او تختې کې هم ګورئ، فلش کارتونه هغه کارتونه دي چې یو خوا شکل او بل خوا نوم د هغه شکل لیکل شوی ده. موږ دغه فلش کارتونه د زده کوونکو څخه پوښتنه کوو چې هغوی دغه تصویر کې څه شی ګوري. پس له هغوی چې زده کوونکي موږ ته ځواب راکړه، هغوی ځواب موږ تختې پر سر لیکو او یا هم څه کوو، نصب کوو. پس له دې چې ځواب مو ورته ولیکه، بیا زده کوونکو څخه هیله کوو تر څو تختې پر سر راشي او لومړی توری د هر کلمې حلقه کړي. بیا پس له هغه کلمې توری انفرادي شکل موږ ورته لیکو، زده کوونکو ته هغوی ته وایو چې نن ورځ درس زموږ عنوان دغه شی ده. هغوی په دغه شکل هغه توري سره بلد کیږي. د بېلګې لپاره ما سره چې ده لومړی توری د لومړی انځور د ونې ده. نو کله چې زده کوونکي څخه زه پوښتنه کوم چې څه انځور ګوري، هغوی ماته وایي د ونې. زه دغه کلمه دلته چې کوم لیکم. همداسې دوهم انځور چې ده د هندوانې ده. اوس یو بل زده کوونکي څخه هیله کوم چې تر څو راشي لومړی توری د هر کلمې ماته څه شی کړي، حلقه کړي. کله چې زده کوونکی راشي دلته واو حلقه کوي او دلته هم څه شی هې. نور موږ انفرادي شکل د هر کلمې دلته ورته لیکو زده کوونکو ته او بیا ورته وایو چې دا زموږ درس عنوان ده. مثلا د واو لپاره چې دا خپلوي شکل ده او د هې لپاره چې دا انفرادي شکل داسې ده. لږ وضاحت ورکوو زده کوونکو ته چې وارخطا نه شي چې دغه هې دا هې دواړه یو شی دي، صرف هغه وصل شکل ده دا انفرادي او هغوی د تر اخر درسه دغه توپیر به پوه شي. په دغه شکل زموږ درس زده کوونکو ته معرفي کیږي او موږ د هغوی څخه عنوان د درس اخلو. قدرمن ښوونکو، اوس چې زده کوونکي د تورو شکل سره بلد شول، وخت ده چې هغوی د دغو تورو غږ سره هم بلد شي. د دغه لپاره چې زده کوونکي د دغو تورو غږ خپله کشف کړي، ښه ده چې موږ تاسو یو جدول هغوی ته تنظیم کړو. په دغه جدول کې یو خوا انځورونه چې دغه انځورونه معمولا په واو او هې پیل کلمې باندې تورو باندې وبښئ پیل کیږي او بل خوا دغه خپله توري اوسي. بیا موږ زده کوونکو ته وایو چې زه تاسو ته کلمې یا انځورونو نومونه ډېر رو اخلم. تاسو لومړی سر د هر کلمې کې پوه شئ چې زه د څه شي غږ باسم او زه تاسو وایم چې دغه توري غږ کم توري سره مربوطیږي. سره رقم د بېلګې په توګه مثلا زه دغه لومړی انځور چې ده ورزش، دا ډېر رو زده کوونکو ته وایم چې تاسو وکړئ زه دا کلمه وایم ورزش و. پس له دې ورته ویل بیا زده کوونکو ته وایم دغه سر د کلمې کې تاسو د څه شي غږ واورېد. زده کوونکي وایي استاده موږ د و غږ واورېد. زه ورته وایم آفرین شاباس. دغه و غږ د کوم توري مربوطیږي؟ دا د واو توري مربوطیږي که د هې؟ زده کوونکي معمولا موږ ته وایي استاده دا د و غږ چې دا د واو توري مربوطیږي. بیا هغوی ته وایم آفرین شاباس، راشئ تختې پر سر او دغه توری څه کړئ، رنګامیزي کړئ په دغه شکل. پس له همدې بیا ادامه ورکوو د بل توري لپاره. دلته وایم بیا تاسو ته دا کلمه ډېره ورو وایم، تاسو خو پوه شئ چې سر د کلمې کې زه د څه شي غږ وایم. مثلا دا انځور چې دا د هوسۍ ده، زه وایم هوسۍ. ورته وایم چې اوس دغه ه غږ دا د کوم توري مربوطیږي؟ د واو او که د هې؟ هغوی د ماته ځواب راکوي استاده دا د هې توري غږ مربوطیږي. بیا ورته وایم شاباس، راشئ دغه توری څه کړئ، رنګامیزي کړئ. دا فعالیت تاسو همداسې ادامه ورکړئ او ډېره کوشش یا تلاش مو دا اوسي چې ټولو زده کوونکو ته موږ څه وکړو، شانس ورکړو او په دغه توګه زده کوونکي خپله د دغو تورو غږ څه کوي، کشف کوي. قدرمن ښوونکو، اوس د دغه لپاره چې زده کوونکي د دغو تورو املا په سمه توګه زده کړي، لومړی موږ او تاسو هغوی ته د هر توری انفرادي شکل ډېر ورو لیکو او هغوی څخه هیله کوو تر څو زموږ لاس مسیر د حرکت ته پام وکړي. د بېلګې په توګه مثلا د واو لپاره زه وایم چې د دغه ځای نه تور پیل کیږي
داسې راځي او دا ری غوندې. او د هې لپاره همچنان زه وایم چې دا یو کاسهګکې غوندې ده یا کاسه شکل ده داسې. پس له دې چې زده کوونکو د دغه تورو مسیر د حرکت پوه شو، اوس د دې لپاره چې هغوی لاس لږ راوشي هغوی څخه هیله کوو تر څو دغه توري خپل په میزو کې څه شی کړي ولیکي. پس له دې چې لږ ذره ډاډمن شو چې زده کوونکي دغه تورو مسیر د حرکت پوه شول او اوس کولی شي انفرادي شکل ولیکي، هغوی ته وایي چې دا یې وخت ده چې تاسو د دغه تورو وصل شکل زده کړئ. ښه خبر دا ده چې وصل شکل د واو چی ده یو شان ده، یعنی انفرادي او وصل شکل کم توپیر نه لري، دواړه یو شی دي داسې. اما د هې چې ده د هې شکل چې ده وصل توپیر لري. په سر د کلمې کې ورته وایي چې معمولا دغه دوه هیګکه یې سر په سر کېږي داسې، یعنی منځ نه نیم کېږي بیا کش کېږي، یعنی هې چې دی منځ نه کش کېږي راځي او کله چې منځ د کلمو کې راځي بیا هم یو ورقی خط ده، بیا لاندې کش کېږي بیا پورته بیا منځ نه دوه نیم کېږي بیا کش کېږي، په دې شکل ده. او په آخر کې چې ده هم همدا هې غوندې ده، صرف داسې کش کېږي او داسې یو شکل ځان ته نیسي. په دغه توګه زده کوونکي د دغو تورو نیمه شکل چې کېږي نیمه شکل سره هم بلد کېږي. قدرمن ښوونکو، د دې لپاره چې زده کوونکي نیمه شکل د دغه تور په کلمو کې بلد شي، ښه ده چې موږ هغوی ته ځینې کلمې ورکړو. په دغه کلمو کې نیمه شکل د واو او هې خالي پروت وي او د زده کوونکو څخه هیله وکړو تر څو دغه شکل په دغو کلمو کې چک کړي ولیکي. د واو لپاره ډېر توري لازم نه دي ځکه دغه وصل او انفرادي شکل یو شی ده، خو بیا هم یو یا څو کلمې ورته ورکوو تر څو نور هم زده کوونکو لاس راوشي. مثلا دغلته چې دا واو ده زده کوونکو ته وایو چې وصل شکل یې ولیکي چې عبارت داسې ده. اما د هې لپاره دا لازمه ده چې ډېرې کلمې ورکړو ځکه دغه درې عدد چې سر منځ یا آخر کې راځي یعنې درې حالته مختلف نیسي. د دغه لپاره ښه ده چې څومره ډېرې کلمې ورکړو او هغوی څخه هیله وکړو تر څو دغه ځایونه چې کړي ډک کړي. مثلا لومړي کلمې کې راشي او زده کوونکی او دلته چې هې ولیکي په دغه شکل کېږي داسې او دا جوړېږي هوا. او دوهم کلمې کې چې دا په هې په آخر کې راځي دا هې بل شکل اخلي چې دا کېږي ونه. او په درېیم کې چې ده دې کلمې کې هې منځ کې راځي چې شکل یې دغسې کېږي او دا کېږي مهربان کلمه. تاسو کولی شئ په همدغه شکل ادامه ورکړئ خو کلمو په انتخاب کې کوشش وکړو چې هغه کلمې واوسي چې ژوند کې ډېر کاربرد لري او اسانه دي. پس له دې چې دا کلمې خلاص شوې او زده کوونکي یو تعداد دغه تورو نیمه تورو املا په کلمو کې زده کړه، اوس یې وخت ده چې هغوی دغه توري په کلمو کې خپله بلد شي. یعنې په دغه معنی چې دغه توري په کلمو کې وشي لیکلی. د دغه لپاره چې زده کوونکي دغه توري په کلمو کې وشي لیکلی، ښه ده چې موږ هغوی ته املا ووایو. د املا لپاره بیا هم ښه ده چې هغه کلمې موږ خوښ کړو چې هغه تعداد کم وي او ټول توري زده کوونکي ویلی وسي. مثلا د واو لپاره موږ کولی شو د ونې کلمه ووایو، ورزش کلمه ووایو او همداسې نور چې موږ دغه درس کې لوستلي یا مخکې ټول کلمې لوستلي. او د هې لپاره موږ همچنان کولی شو د هوا کلمه املا زده کوونکو ته ووایو یا هم مثلا د نورو ونې کلمه زده کوونکو ته ووایو او په همدې شکل هغوی د کار نظارت کړو چې آیا دوی رو د املا سمه لیکي که نه. که چېرته دوی رو سمه لیکله هغوی تشویق کړو او آفریني ورکړو. که چېرته کوم زده کوونکي ستونزه درلوده په انفرادي شکل هغوی سره مرسته وکړو. او په آخر کې د کورنۍ دندې لپاره ښه ده چې دغه توري انفرادي او وصل شکل هغوی ته کتابچې کې سرمشق ورکړئ او هغوی ته وایي چې خپل په کورو کې په کوم رنګې باندې چې خوښېږي په دغه توري نیم صفحه تاسو ته سرمشق هم انفرادي هم وصل شکل ولیکي، مخصوصا د هې شکل ځکه دغه شکل چې دا لږ ذره وصل ډېر متفاوت ده او زده کوونکي وکولی شي په آخر کې دغو تورو باندې دا هم حاکم شي. مننه کوم ستاسو پاملرنې څخه. تاسو ته ښه وخت غواړم.